الله چې دې پیدا کړم نو افسر خور الله کا چې سترګې دې را کړې نو باڼه خور الله کا ښه ټیک شو زه صحیح شوه نن دې دا ارمان رجومه ښه ټیک شو زه صحیح شوه نن دې دا ارمان رجومه یو خال درته جوړوم له ګرانجه خور الله کا الله نوم غسته نه و په محفل کې ستا جانانه چار چاپېره له دې خلکو د وښونو نه رنګ والوت ته زما د زړه ټکورې زما مورې نور د خدای په ما خورې زما مورې که سترګو تور له هر څه قیمتي وي ته زما د سترګو تورې زما مورې زه به تا باندې ډاډه لکه د غر یم زه په تا باندې ډاډه لکه د غر یم زړه مې ښه وي چې ته کورې زما مورې الله نو ما معاف کی چې توبې له چرته درشم والله زړه خو به کېږي چې کعبې له چرته درشم د واړو ګناهونو کفارې له چرته درشم بس دومره رام وکړه چې سدې له چرته درشم جانانه ستا سرو له په اوبه زما یادېږي یو سو لپې به راګي چې چینې له چرته درشم بغیر له تا نه څه ژوندون څنګه په ما تېر شو دا حال به درته وایم خو چې شپې له چرته درشم بچے شاعر وقو آرام شاعری مکو داسی نیک نام خوی خو بدنام شاعری مکو ہر سے ویل خوی خو ہر سے دے ویل نوی داسی بیگام بے لگام شاعری مکو بیر خا زبردست نور دی سیاد کڑی دی نور دل صدرزی چی دا مینوالی ووری آو جی آو ویا منما مجبوری دا چر تیار خو ساتو منما مجبوری دا چر تیار خو ساتو دومره وغورځې ګونه ما یار خو وساتو چا ویلي په دې لار تللي د ویلي چې راځم چا ویلي په دې لار تللي د ویلي چې راځم راځي که نه راځي نو د قلار خو وساتو وزګار کې ناستی نه شو خامخا ځان له کار ګورو که هېڅ نه وي د بل په کار کې کار خو وساتو ډېر ښه زبردست که بل څه داسې څه نوي یاد کړي نو هغه مو وایه بل څه نوی غزل له سره چې نورو پروګرامونو کې تا ډېر زیات کم ویلې او یا دې داسې نن سبا کې یاد کړی نن مې ډېډه د خدای نه ډېر خفه و یو سوړ اندو د خدای نه ډېر خفه و دا چې ولاړو د ړندو په سترګو هغه باڼه د خدای نه ډېر خفه و چې شاده د پلار لیدلې نه وه هغه واړه د خدای نه ډېر خفه و چې د پښتنو نه د خدای ډېر خفه و که پښتانه د خدای نه ډېر خفه و دانش خدای نه خفه کېږي نه خو زه او هغه د خدای نه ډېر خفه و ډیر ښه زبردست ګرانو کتونکو مینوالو دا زمون سره سالار خان چې دغو والی سیمون ناست دی د یادونو د مازیګر نه موږ ویله دا تعلیم ورکوو چې او والی سیمون ناست دی هغه ته مو وایو چې د شاعرۍ سره سره د پسټډي باندې زیات فوکس ورکړي د دې نه مخکې مرکه کې موږ ارمان سیراج ته هم دا تعلیم ورکوو.